अस्सलामुअलैकुम मलगुरो, उम्मीद लरम रोग जोड़ ओसई मलगुरो। वीडियो एडिटिंग په کوم پروګرام کې بهترین او زبردست کېږي. نو نن به زه تاسو ته یو داسې سافټویر وښیم چې هغه کې ویډیو ډېر زبردست او ښکلی ایډیټ کېږي. نو هغه سافټویر نوم چې دی هغه inshot دی. نو وربسو inshot له طرفه هغه inshot پروګرام ما انسټال کړی دی پلی سټور څخه، تاسو هم انسټال کړئ. په دې کې به درې اپشن، اول اپشن چې دی ویډیو ایډیټ کولو لپاره دی، دویم اپشن تصویر ایډیټ کولو لپاره دی، او دریم اپشن چې دی کولیکټ یعنی تصویران یو مخ کول دی. دویم اپشن چې دی فوټو، په دې کې تاسو تمنیل هم جوړولی شئ. نو موږ به مخکې ولاړ شو ویډیو ته، په دې به کلیک کوو او نیو باندې به کلیک کوو. دلته درې اپشنونه دي، یو چې دی ویډیو دی، بل چې دی فوټو دی، او دریم چې دی آل دی، یعنی ټوټل شیان په دې پیج پراته دي. تاسو به ورسو ویډیو به واخلو دې ځای نه، یوه ویډیو به دې ځای نه واخلو او په دې ویډیو به اردو لیکایي نوم وکړو. ما دا ویډیو سلیکټ کړله، دلته کینواز یعنی د دې ویډیو سایز د انسټاګرام دپاره جوړوي، فیسبوک دپاره جوړوي، ټیک ټاک دپاره. زمونږ کار اکثر څه دی هغه یوټیوب کې دی. ما یوټیوب دغه غواړم، دا لیک لوکس زه یو څو فول کوم. اوس زه دا ویډیو پلی کوم. اوس نن موږ مقصد دا دی چې موږ په دې ویډیو کې اردو لیکایي وکړو. دا غواړم چې دا لیکایي زه یو څه چینج کړم، د دې سټایل چینج کړم. زه دا غواړم چې دې لیکایي ته زه کلر چینج کړم، سپین کلر، او زه دا غواړم دې لیکایي ته زه بارډر کلر ورکړم، بلیک کلر، څو خوندوره ده. او زه دا غواړم زه دې لیکایي ته شیډو ورکړم، شیډو کې زه دا کلر شیر نو زبردست ویډیو ډېر نه غټوم، لکونه صحیح دی انشاءالله.